سر کوئیں دا گدنی او ڈیرا پاسمان دا کلے دے دا دنگو غرونو سر کے آباد سر کوئیں خلکو دا رمضان امداد دا پارا تامیر گدون ویلفیر آرگنائزیشن چیئرمین علی خان ہمیشہ دا دی خلکو مرستا او امداد کرے دے نن منگ دا سر کوئیں کی موجود یو دا علی خان جدون دا طرفنا دا دائی زائی خلکو دا پارا دا رمضان دا پارا اوڑو تقسیم شل دا علی خان جدون ہمیشہ د غریبانانو یتیمانانو د بیواو د مزورانو امداد مخکې نه شروع کړی دی نور خلکو له هم پکار دی چې علی خان جدون په شانتی د غریب خلکو ملاتړ جوړ شي په دې باره کې د سر کوی خلک سوی راځي چې د سره خبرې وکړو تاسو ډیر ډیر مننه چې تاسو زموږ غریب خلکو سره امداد وکړو او ان شاء الله موږ به تاسو ته دعاګانې کوو علی خان علی خان گندا پوالا علی خان ستار ډیر شکریہ ادا کو او ان شاء الله نور دې دې نه کې پتا مې یو مګر ډیر غریب خلک ته ډیر کمزور خلک ته د لارغو مزوري کوي او تاسو پتا چې ګرانا ګرانی نه پتا څه خدای الله ډیر لوی رحم او فضل له او تاسو خو ان شاء الله خاندان او خاندان او تاسو خاندان پیژنم زه ټول